جنگ د نفرت نوغه دی امن دردانه پیرا جوان امن دی او امن جوان دی جون کې مینه انسانیت او عمل لا ود ور کړی د یو بل خبره پسړو مازګو وره د جذباتي فیصلو نه ډډه وکړي د یو بل درای احترام وکړي او د ترهګرۍ مخنیوي کې د حکومت ملاتړ جوړ شي دا پیغام تاسو ته د پښتونخوا ریډیو مردان له اړخه وړاندې کړی شو.